د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام. د انتخاباتو په مخ کې نورې بلا ستونزې خو وې، اوس عملاً د انتخاباتو د خپلواک کمیسیون مرکزي دفتر تړل شوی دی، بند دی. دای څومره ورځ ده چې دا دفتر د معترضینو لخوا دروازه تړل شوی، نه یوازې دا دفتر بلکې په بعضو ولایتونو کې هم د احتجاج له امله د معترضینو د انتخاباتو د کمیسیون دفاتر بند دي. د شکایتو کمیسیون دفتر چا نه دی بند کړی، خو څوک نه پیدا کیږي. شکایت کمیسیون فیصلې وکړلې او د هغې نه وروسته دا خلک غیب دي چې چیرته دي چیرته نه دي. امنیتي مشکلات او نور مشکلات دا ټول که وګورو، نو دا انتخابات د کېدو په حال کې دي که نه، انتخابات به وشي او که نه، انتخاباتو ته اراده شته او که نشته دی، د دې اونۍ په تحلیل کې په دې موضوع باندې بحث کوو. او زمونږ میلمه دی ښاغلی نجیب الله احمدزی، د افغانستان د انتخاباتو د خپلواک کمیسیون پخوانی مشر. خو لومړی یو مختصر گزارش کورو او بیا بحث ته ځو. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون له یو ځنډ وروسته د تېرې شنبې په ورځ ولسي جرګې ته د نوماندانو نهایي لس بشپړ او ورڅخه یې 15 تنه چې یو شمېر برهاره وکیلان او پیژندل شوي څېرې دي وایستل. د شکایتونو کمیسیون مسؤلان وایي په نهایي لیست کې 102 تنه بریالي شوي او 45 نورو ته بیا د کمیسیون لخوا اختار ورکړل شوی. د انتخاباتي شکایتونو کمیسیون وایي چې د لرې کړای شوو کسانو په ډله کې هغه کسان هم شامل دي چې د غیر مسؤولو وسلوالو مشري یې پر غاړه درلوده او یا یې هم په ورته کړنو کې لاس درلود. چارواکي وایي دغه څېړنې په خپله د نوماندانو، ناظرینو او مدني ټولنې د استازو په حضور کې ترسره شوي او نهایي پریکړه به د ټاکنو خپلواک کمیسیون لخوا کیږي. د شکایتونو کمیسیون لخوا د نوماندانو نهایي لست اعلان او د نوماندۍ له لسته د یو شمېر نوماندانو لرې کول په داسې حال کې دي چې په نهایي لست کې ګڼ نور داسې کسان هم شامل دي چې په مختلفو غیر قانوني اعمالو کې ښکېل دي. د ټاکنیزو شکایتونو خپلواک کمیسیون له لوري د نهایي لست له اعلان وروسته چې 15 کاندیدان یې د ولسي جرګې له راتلونکو ټاکنو په مختلفو دلایلو محروم اعلان کړه. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د یک شنبې په ورځ د نوماندانو لپاره د انتخاباتي شمیرو پروسه هم ترسره کړه. که څه هم د نهایي لست له اعلان وروسته ځینې حذف شوي نوماندان د اعتراض او د انتخاباتي شمیرو ټاکلو پروسې د درولو په هدف د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته تللي وه، خو د کمیسیون رئیس وایي چې د قانون په اساس د انتخاباتي شمیرو د ټاکلو پروسه ترسره کوي او هغه نوماندان چې په نهایي لست کې یې ځای نه دی خپل کړی د قانون په اساس د کمیسیون لخوا ځواب ورکړ شوی. د انتخاباتو له نهایي لسته یو شمېر حذف شوي نوماندانو د ټاکنو خپلواک کمیسیون دروازې هم وتړلې. حذف شوي نوماندان د انتخاباتي شکایتونو کمیسیون وروستۍ پریکړه د حکومتي کړیو کار بولي او وایي چې حکومت او د انتخاباتي شکایتونو کمیسیون د دوی په حذف کولو کې سلیقوي او سیاسي چلند کړی دی. په ورته مهال معترض نوماندان وایي د ټاکنیزو شکایتونو خپلواک کمیسیون دروازې د دوی او خلکو پر مخ تړل شوي او د کمیسیون رئیس او نورو غړو خپل دفترونه پریښي دي. بل پلوه د ټاکنو خپلواک کمیسیون رئیس د معترضو نوماندانو له لورې د کمیسیون دروازو د تړل کېدو په غبرګون کې وایي که حکومت د لاریون کوونکو مخه ونه نیسي د ټاکنو د تاخیر مسؤلیت به پر حکومت. دغه معترض نوماندان حکومت د کمیسیون په چارو کې په لاسوهنې تورنوي، خو ولسمشر غنی د ځوانانو نړیوالې ورځې په مناسبت جوړې شوې غونډې کې وویل چې د کمیسیونونو وروستیو تصامیمو ته درناوی لري او د کمیسیونونو په چارو کې مداخله نه کوي. معترض نوماندان وایي د خپلو حقونو څخه د دفاع په هدف دوی ولسمشر غنی ته تازه اعتراض لیک استولی، ځکه چې د دوی په غیاب کې د شکایتونو کمیسیون له لورې شوې پریکړه د یو ځانګړي ټیم په غوښتنه شوې ده او د کمیسیون دغه پریکړه سیاسي بڼه لري. احمد صاحب ستړي مشې، په خیر راغلی، کور مو ودان چې تشریف راوړو. سلامت اوسې احمد صاحب. مخکې دینه چې نور موضوعاتو ته لاړ شو، یو اعتراض چې په دغه هم په حکومت او هم په کمیسیون کېږي هغه د کمیسیون د استقلالیت موضوع ده او په کمیسیون د کمیسیون په کارونو کې د مداخلې موضوع ده. کله چې تاسو د کمیسیون مشري ستاسو په غاړه وه،
ستاسو استقلالیت ته یا د کمیسیون استقلالیت ته احترام کېده ارګ د خوانه د معاون رئیس جمهور دانش صاحب د خوانه پارلمان د غړو نور خوانه مداخله کېدل او کنه ستاسو د سیاست مننه کوم ځواک صاحب له تاسو نه او د تاسو د ټولو همکارانو نه چې یو مهم او تخنیکی بحث ته مو دعوت را کړی ده او د هر څه له مخه زه دعا کوم چې خدای پاک دې زمونږ په دې هیواد کې نوره دایمي صلح او امن راولي ترڅو د افغانستان خلک په هر ګوټ کې په هر ولسوالۍ کې په هر ولایت کې په آرامه توګه سره د خپل فامیل سره ژوند تیر کړي. راځم د تاسو سوال ته چې زه ووایم زما په وخت کې کله چې زه یو کال تقریبا هلته مشیروم د دې نهاد تاسو ګورئ زما په وخت کې په ډیرو اړوندو موضوعاتو باندې په تخنیکی موضوعاتو باندې په آمادګۍ د راتلونکو ټاکنو مونږ زیار وباسه شپه ورځم کوشش کوو چې دا کمیسون مونږ دې ته آماده کړو او تر څو مونږ د افغانستان د نجیب و شریف خلکو لپاره یو داسې ټاکنې ولرو چې قابل قبول د افغانستان خلکو ته وي. چون دغه ټاکنې مونږ د افغانستان د هیوادوالو لپاره کوو، مونږ د بل چا لپاره ټاکنې نه کوو. تاسو وګورئ چې اولین د استقلالیت موضوع تاسو سوال مطرح کړ، ما چاته د دې مداخلت اجازت نه ورکاو چې دوی زمونږ په کارونو کې مداخلت وکړي. ولې؟ لیکن مداخلت خو کېده، مثلا ارګ او یا مثلا دانش صاحب کمشنران غوښتل او هغې هلته به یې غوښتل، ارګ ته به یې غوښتل او ورسره به غونډې کېدلې او قصې به کېدلې. دغسې غونډې مجالس حتما سوي دي. ولې؟ شخصا ما د دې حق هیچا ته نه ورکاو او حتی په کله به م چې په ارګ کې مجلس کېده نو ما تاکید په دې باندې و او رئیس جمهور او ټول اعضا او ډونران سفیران د مختلفو ولا مملکتونو چې هلته به په ارګ کې مونږ مجلس درلود همیشه زما تاکید دا و او خواهش او هیله مې هم دا وه چې د افغانستان خلک رڼې شفافې عادلانه ټاکنو لپاره تږي دي. نو د دغو ټاکنو لپاره تاسو وګورئ چې اولین زما هدف هم دا و، تاکید مې هم دا و چې زه په ټیکنالوژي سره رجستریشن وکم او د همسایه مملکتونو سره مقابله وکم او په دې وتوانېږم چې په 48 ساعتونو کې زه نتایج د انتخاباتو اعلان کړم. خو متاسفانه دا کار ونه سو. ولې؟ د دې ډېر زیات علتونه دي. تاسو وګورئ چې کله ما دغه مشورې د دې نه بر علاوه زه مختلفو مملکتونو ته مې سفر وکړ، د 104 مملکتونو د مختلفو رئیسانو سره مې تخنیکی بحثونه وکړل چې زه غواړم چې په افغانستان کې زه سافتینام په ټیکنالوژي وکم، شناسایی د انتخاباتو په ورځ باندې د یو جدید ټیکنالوژي نه استفاده وکم. یعنی د هغوی هم دا ممکنه وه، سل فیصده ممکنه وه، بیخی ممکنه وه. وجه دا وه چې مونږ کمیسون په شروع کې غوښتل چې ټول انتخابات مونږ په ټیکنالوژي وکړو. کله چې مونږ یو خودمختاره کمیټه چې په هغې کې خارجان د مختلفو مملکتونو لکه د ناروی او د استرالیا او د نورو مملکتونو شامل وو، هغوی تحلیل وکړه. د تحلیل نه وروسته هغوی خپل ریپورت چې کله مونږ ته وړاندې کړ نو هغه ریپورت کې دوی لیکلي وو چې کمیسیون د انتخاباتو کولی شي چې سافتینام په ټیکنالوژي وکړي او شناسایی د انتخاباتو په ورځ په ټیکنالوژي وکړي. د هغې ښه والی دا و چې دا په ټول هیواد کې یو فرد چې کله به سافتینام کړی وای بیا یې په بل ولسوالۍ یا ولایت کې نه سوای کولی چې رایه ورکړی وای. دویم ښه والی دا و چې حق حقدار ته رسیده او پرمزه سفسی اوس هغه سیستم په خوالی باندې ټول قناعت لري ټیکنالوژي نه چې خلک استفاده کوي د خوالی په خاطر د شفافیت په خاطر باندې اسانواله راولي. بس دا و چې نه دا ممکنه نه ده اوس کیږي نه وزت، لیکن تاسو وایي چې ام ستاسو ارزونه دا وه او ام دغه بهرنیان چې تاسو یاد کړی د دې ارزونه دا وه چې دا کار ممکن دی.
نو دا کار چې ممکن ولا ناممکن شو تاسو پوهیږئ چې کله ما ریسرچ وکړ په خپل باندې زه مختلفو مملکتونو ته لاړم د هندستان متخصصینو سره مې ولیدل د پرومانیک رومانی تماس سفر وکړ د پلافین خلکو سره بلاخره د جنوبی د کوریا خلکو سره یعنی هلته د ټولو نکله چې ما مشورې واخیستلې نو دغه یو پریزنټیشن یا دغه خپل معلومات چې ما راټول کړی ما رئیس جمهور او په ار کې ټولو خارجي سفیرانو سره دا شریک کړل ممکن هر شی یعنی په ټکنالوژي باندې ولې ناکام سوله تاسو پوهیږئ چې کله هغه وخت کې لس یا یولس خارجي کمپنیانې وي د هیواد په سطح باندې دوی کافی تجربه په ټاکنو کې درلودله یوه کمپنۍ داسې وه چې هغه اخیری یو کمپنۍ دې ته حاضر سو چې هغه خپل پروپوزل تدارکات ملی سره تورک او هغه په هغه کرایټیریا باندې یا پرانه و یعنی تدارکات لوجه نه هغه ناکام سوله وجه دا و چې دا غی کرایټیریا به پوره کړی نه و ول نور کمپنۍ به شرکتونه ک د نورو کمپنیانو یو عمده خبره داده چې په هغه وخت کې مونږ سافټویر او هارډویر سره جدا کړیو نو کله چې دغه یو خدای لا تو دوی ملت نه پویګم چې دوی ولې اپلای ونه کړل چې دوی خپل پروپوزل ورکړي وای چې دوی د سوازي وچ بهرنیان نظر شوی نه دي چې فند ورکی پیسې ورکی دغه اخستلو ته د ټکنالوژي د استعمال دغه ډېر د بودیجی ته ضرورت درلود بیخی تقریبا 15 میلیونه ډالر ته ضرورت لاره خو ولی خواله دا او چې 14 کال پورې دغه ټکنالوژي مونږ بیا استعمال وای سوې یعنی بودیجا ورته و بودیجا نو یعنی ز په بودیجه باندې بحث څه کنه کوم ځکه رسنوي کې نه رسنوي کې چې په ډېره زیات بحث مطرح شو د بودیجی پلمو ورته اوسل کیږي چې بودیجا نو او بل مسله چې ډیره زیات وی چې هغه ارګ کې دغه اراده نه و زه راځم د بودیجی یعنی ارګ مخونی ولا د د د ارګ د مخنیوي باندې هم زه بحث کوم او د خارجانو چا دوی لیوالتیا لرله نه لرله ولی بودیجا او امنیت د دواړه د حکومت کار دي د دولت کار ده په د کمیسون کار نه ده یعنی په هغه وخت کې مونږ چې کله د دې دغه یو کمپنۍ حاضر سول مونږ کوشش کوو چې مونږ دوباره نورو کمپنیانو سره تماس ونیسو او دغه سپیسیفیکیشن یا دغه مشخصات مونږ تغییر کو ترسو ډیر کمپنیانی وکولې سي چې ترسو اپلای وکي دویم تاسو عزیز یو بحث وکړو چې دغه د تاسو سوال مطابق چې اوسنۍ د سفتنام پروسه تاسو وګورئ کله چې راځو دته یي پارت د ټکنالوژي باندې خپل فل ټکنالوژي دا نه لاله کار چای مخالفتو کو کوم نه لاله بل اخر سبته نام په دغه دغه توګه و شو او دا سبته نام کمیسون 9 میلیونه کسان یې دی د څنګه خبره ده 9 میلیون کسانو سبته نام کړي یو ډیر خبر مختګ نه دی زه راځم د تاسو سوال ته جواب وایم تاسو وګورئ چې د دې ټکنالوژي بحث نو وروسته د کاغذي تذکيري په اساس باندې چې کله بحث شروع سه نو هغه ته ما په کمیسون کې د ایسای مرکزی او د ټول نهادونه په کې اشتراک او ټول کمشنران ټول تخنیکی خلک په کې او د یونما او یون ډی پی هلته ما پیشبینی وکړه او هغه موارد مورته وخودل چې په دې اساس باندې د یو هویت مونږ ته راپاتې ده دغه متضرره کوونه مونږه نو دغه یعنی زه پوهیږم چې کله دغه بحث دوی شروع ک نو کله د دې ما مخنیوي وک مخنیوي په دې خاطر وک چې د افغانستان مونږ په دې هواد کې یو هویت لرو چې خدای مکړه چې دغه هویت متضرر نه سي تاسو ولیدل چې دغه هویت خپل ارزښت له لاسه جنجالونه مستراغلل او دویمه خبره تاسو وګورئ چې کله په دوه نیمو میاستو کې نه نیم میلیونه خلک په دې هواد کې په دغه شرایطو کې د سیاسي احزاب چې په دې باندې انتقاد کوي د افغانستان هر وګړی په انتقاد کوي خپل
تاسو معلومات سي تاسو د کمیسیون د خواند رئیس پتوګه طبعا الته ارتباطات لري خلک لري دوستان لري افغانستان خو د ارتباطات او دوستي هواد دلته خبره نه قطه کیږي چې کمیسیون پرې خو د نار صفات شول مثلا تاسو هغه وخت کې سلور میلیون یاد دل تاسو ویل چې دوله کې کوڅونو شو خو کې شي زړه سما د پروسټول د تشریح کوم تاسو ګوري کله چې دغه سفتینام زه یو مثال در کوم په 2004م کال کې چې کله مونږه انتخابات کول د ریاست جمهوریت په ټول هیواد کې امنیتو د خلکو لیوالتیا زیاته و امنیتی ستونزې نه وي او امکانات ډیر زیاتو او مونږ په دې باندې وتوانیدلو چې مونږ د 2003م کال کې د 2004م کال ټاکنو لپاره پلس یو لسو میاستو کې لس نیمو میاستو کې او هم د هیواد نه بیرون په ایران کې زمنګ مهاجرین ورونه او خوندې او هم په پاکستان کې زمنګ مهاجرین ورونه او خوندې اوسېدل چې مونږ په دې باندې وتوانیدلو چې په لس نیمو میاستو کې مونږ لس میلیونه څه د پاسه لس میلیونه خلک سبتینام کو تاسو شرایط پرتلا کوئ امکانات تاسو وګورئ تاسو هغه حالات او هلته په 15% خارجي متخصصین د انتخاباتو نه دا خو تاسو چې وایو دا خو د حادثو ګمان او د تحلیل خبره ده کنه چې هغه وخت کې شرایط چې لاخه وو او فرضاً پاکستان او ایران مهاجرین هم په دې کې شامل وو د دې ټولو شیانو سره بې امنیتي هم نه وه اوس خو تقریبا نیمه افغانستان کې امنیت نشته خلک هلته نشو ورتلی نو تحلیل دسه دی چې سبتنام بدون نه شوي او دا درست هم دی یعنی د منلو وړ دی لیکن د داسې یو کس په توګه چې دخیل استی په دې کې ستاسو معلومات څه دي زه زما معلومات د تخنیکی اړخ نه زه غواړم چې د افغانستان خلک په دې باندې پوه سي د افغانستان سیاسي اعضا په دې باندې پوه سي تاسو وګورئ چې په دوه نیمو میاستو کې په دغو شرایطو کې نه نیم میلیونه خلک سبتنام زما فکر سره چې دا د منلو وړ نه دي یو دویم کمیسون باید مکلفیت د کمیسون ده که چیرته دا دوی ښه برنامه پلانینګ یې صحیح کړی وای دوی صحیح برنامه ورته نیولی وای صحیح پلان یې نیولی وای او تخنیکی او حقوقي اړخونه یې سنجولی وای نن به دغه کمیسون باندې د خلکو د سیاسي عذاب او د هر چا په دوی باندې اعتماد نسته یعنی په دې معنی چې کمیسون خپل اعتماد خپل استقلالیت له لاسه ورکړی کمیسون اعتماد او استقلالیت د لاسه ورکړی بیخي استقلالیت چې د لاسه ورکړی د استقلالیت خو چا خسته دی حکومت خسته دی یعنی حکومت مداخله سبب شوی دی چې سر اعظم استقلالیت په دې معنی یو ګوره د تخنیکی اړخ نه کمیسون په دې د سبتنام په پروسه کې ناکام ده یعنی دلته د استدلال کولو ضرورت نشته چې واضح خبره ده دویم تاسو وګورئ د ټاکنو قانون اتمه ماده کې په صراحت سره راغلی چې کمیسون مکلفیت لري چې د رای ورکونکو فهرست د مراکز په اساس په تفکیک سره دوی جوړ کی او د ملي ډیټابیس سنټر سره ونخلی تر اوسه پورې هیڅ درک نه لګی دویم ماده هم د دغه قانون دواویم ماده کې په صراحت سره د واجد شرایط تاکید شوی ده تاسو وګورئ د د د د د ما د څلورمه ماده پنځمه فقره کې راغلی دي چې د رای ورکونکو فهرست هغه جدول ته ویل کیږي چې هلته د رای ورکونکو شهرت او د مرکز کوډ پکې شامل وي تر اوسه پورې شتون نه لري نو او څونه وخت پاتې د انتخاباتو سره اعظم دوی که صحیح برنامه پلانینګ کړی وای د اگاهی عامه پروګرام یې صفر وو بیخي اگاهی عامه پروګرام په ټول هیواد کې د تخنیکی اړخ نه زده وایم چې څنګه یو دوا یا درې مبلغین د یو ولایت په سطح باندې ته هغه ګماري او هغه غیامه پروګرام مختوړي دویم که کمیسون نه پویږي په دې باندې او هغه خارجي مشاورین لرل که خارجي مشاورین هم دوی ته غلط مشوره ورکړي خارجي مشاورین باید برطرف شي دویم دا یو ملي پروسه ده په ملي پروسه کې باید ډیر دقت تخنیکی اخنه حقوقي اخنه کمیسون ته پکارو چې متاسفانه دوی دا کارونه نه دي کړی دویم تاسو وګورئ چې کله
دوی په ولایتو کې په 25م د حمل باندې سفتنام پروسه شروع کوله. دوی باید دوه میاشتې حد اقل درې میاشتې مخکې باید ډیټا سنټر فعال کړی وای چې دوی تر پرون تیر هفتې پورې هم د ډیټا سنټر لپاره کارمندان استخداموي چې بیخي د شرم ځای ده. دا د انتخابات خو سرته راورسېده. دا یو. دوی تر اوسه پورې که چیرته صحیح برنام پلاننګ یې کړی وای دا په دې معنا چې ولایتو کې دوی سفتنام پروسه شروع شوی وای او همزمان دوی هر ورځ ډیټا سنټر کې ارقام انټر کولی. نن به دوی د افغانستان سیاسي حسابو ته، نن به دوی د افغانستان مدني نهادونو ته یو جواب ویلی وای. نو احمد صاحب نوملیکنه سمه نه ده شوې کمیسون خپل کارونه چې دغه تاسو بیان کړم د ډیټا سنټر جوړول دي دا نه دي کړي، عامه پوهاوی نه ده شوی، د هغه پخوا کې تر اوسه پورې د کارمندانو استخدام او 500 کارونه نور هم لا پاتې دي، او په دغسې وضعیت کې د یوې خوا نه احزاب داسې غوښتنې وړاندې کوي چې هغه قانون کې بدلونه او د انتخاباتو د یعنی په دې خپل وخت کې بیانونه کېږي، او د بلې خوا نه د کمیسیون دروازې عملا بندې دي. اوس یو لنډه دمه لرو، د مې نه وروسته په دې خبرې کوو چې دا انتخابات نو عملا ممکن دي او که نه. صحیح.